أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة آل عمران آیت نمبر یوسلو اتلسم بوایو ان شاء الله. الله تعالی دې موږ تاسو ته په دې باندې پوهه او بیا د عمل کولو توفیق راکړي، آمین. ورستنی آیتونو کې د اهل کتابو سازشونه، قباحتونه، برایانې بیان شوي او بیا الله تعالی د هغوی کوم چې هغوی کې ښه کسانو د هغوی صفت او بیا الله تعالی مسلمانانو ته د حکم ورکو چې تاسو دنیا مقاصدو دپاره خلق خپلې خرچې مه کوئ، بلکې د الله رضا دپاره کوئ. څوک چې دنیا دپاره، د دنیا ریا دپاره، خودنې دپاره یا دنیا کې فوایدو دپاره نیکیانې کوي، آخرت کې به هغوی ته بدل نه میلاویږي بلکې جهنم ته به ځي. الله دې موږ تاسو بچ کړي د دې نه. اوس الله تعالی مؤمنانو ته بیا خطاب کوي او دا ډیر بنیادی قانون او د مسلمانانو اجتماعي نظام دپاره هم او انفرادي زندگی دپاره هم انتهایی بنیادی قانون دی. بدقسمتي دا ده چې موږ قرآن کریم صرف د ثواب کتاب وګڼو او تلاوت کوو او ختمونه کوو او یا به صرف هسې قرآن کریم باندې ایمان هم راوړی دی، حالانکه په دې کې هغه قوانین ذکر شوي دي چې زموږ اجتماعي زندگی، انفرادي زندگی داسې درسته کړي، داسې برابره کړي چې بیا موږ ته تکلیف نه راسیږي د هغې نه. یعنې موږ د دنیا کې چې کوم به حیثیت مسلمان خوار یو، ذلیل یو، ماتحته یو، نو هغې وجوهات دا دي چې موږ قرآن کریم هغسې منلی نه دی، هغسې موږ ویلی نه دی چې هغې باندې موږ اعمال وکړو، عمل وکړو، پوه شو او بیا پرې عمل وکړو. دا دومره قیمتي آیت دی. موږ نه اکثر خلک پوښتنې کوي، بحث مباحثه کوي وغیره چې قانون یا طریقه زندگی یا دستور یا منشور یا اسلامی نظام دپاره به څه کوو. د اسلامی نظام د یو قانون د آیین د یوې شق او شعبې ذکر الله تعالی موږ ته قرآن کریم کې کړی دی او موږ ته یې ښودلی دی. که چېرې موږ قرآن کریم په هغه انداز باندې ووایو یا ځان ورباندې پوه کړو. دلته الله تعالی فرمایي چې یا ایها الذین آمنو، ای مؤمنانو، ای هغو کسانو چې ایمان هم راوړی. دا د الله تعالی طرف نه د انتهایی د مینې او د خپلوالۍ یو آواز دی چې ای زما باندې ایمان راوړونکو، تاسو خو په ما ایمان راوړی، تاسو خو زما خبره منئ. لا تتخذوا، مه جوړوئ تاسو، مه نیسئ تاسو بطانة دوستان. بطان د بطن نه دی، بطن خیټې ته یا د کپړو اندرونې حصې ته وایي، کوم چې جسم سره لګي، چې هغه ته د جسم اندرونې حصې پته وي. یعنې تاسو خپل رازداري مه جوړوئ، خپل رازونه مه ورکوئ چاته من دونکم، علاوه د تاسو د مسلمانانو نه. دلته خاص خطاب د یهودیانو باره کې دی، ځکه چې مدینې کې یهودیان اوسېدل، 3 قبیلې وې، بنو قینقاع، بنو نذیر، بنو قریظه، او د دې انصار صحابه کرامو سره تعلق او دوستي د مخکینی سونو کالونو نه وه. او د یهودیانو په سازشونو کې یو خاص سازش دا د طریقه د هغوی دا ده چې نور قومونه په خپلو کې وجنګوي، د هغې جنګ په نتیجې کې خپلې اسلحې هم خرڅې کړي او خپله سربراهي او خپل اقتصاد او خپل معاش هم مضبوط کړي. دا د هغوی طریقه وي، ځکه چې 2 کسان جنګ کوي نو هغوی قوتونه هم تقسیم شي، هغوی ته محتاج وي هم د جوړې او د فیصلو دپاره. دا کار به کوم د یهودیانو اوسه پورې کوي همدغه کار مسلمانان او نور قومونه په خپلو کې جنګوي. دا عیسایان نصارا دا هم یهودیان جنګوي، او د یهودیانو دا عقیده ده چې دا نور خلک چې کوم دي علاوه د یهودیانو نه، دا انسانان نه دي، دا داسې دي لکه انسانان، هغوی سره د انسانیت او دا ټوله خبره موږ ته قرآن کې الله ښودلې ده، مسلسل ښودلې ده. دی وایي چې نشته په موږ باندې د امیانو څه لاره، څه اهمیت یا صلاحیت وغیره. نو دلته الله فرمایي چې دی به تاسو رازداري نه جوړوئ، دې ته به رازونه نه ورکوئ. نو مدینې خلکو به دې سره تعلق و، بیا مسلمانان شول صحابه کرام، نو الله ورته فرمایي دې ته به راز نه ورکوئ. خاص کر یهودیان، خو حکم ګورې عام دی، من دونکم، علاوه د تاسو نه، یعنې مسلمان چې نه وي بل څوک به رازدار نه جوړوي، رازونه به نه ورکوي. اوس د دې عملي کیفیت څنګه دی؟ عملي کیفیت یو خو د مدینې هغه حالت مو تاسو ته وښودو. بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تلو نه بعد عمر رضی الله عنه په زمانې کې یو کاتب لیکونکی چا راوستو چې هغه لیکل ډېر ښایسته کول نور. نو عمر رضی الله عنه ورته دغه آیات وویلي چې الله تعالی موږ ته ویلي نه دي چې دا به نه مقرروئ، دې ته چې زه لیکونکی مقرر کړم دا خو رازونه فاش کېږي. دا همدغرانګې خالد بن ولید یو نیولی عمر رضی الله عنه ډېر په شدت سره منع کړو، دا مه کوئ تاسو داسې. او بیا
دغه چې راز ورته معلوم شي نو دا ولې داسې کیږي لکه الله ولې مونږه منې کوي الله مونږ ته اوس د دې هغه زړه کیفیت بیانوي د دې هغه دماغ او دننه چې کوم د دې زړه کې هغه برایي ګندګي د هغه بیانوي لا یعلونکم کمې نه کوي خباله د بربادۍ په څه کې په تاسو کې مسلمانانو کې ته رازدار جوړ کې نو تا ته به دا خامخا نقصان رسي د دې کافر د دې فیصله ده د عقیده ده د هغه خپل هغه دننه ذهني کیفیت الله تعالی موږ ته بیانوي خبال دا خبل هغه اډوکی ته ویل کیږي چې مات شي او بیا جوړ شي او د جوړ دونه بعد دوباره مات شي نو چې کله دوباره مات شي اډوکی نو هغه جوړېدو کې هم ګران وي تقریبا نه جوړیږي او داغه درد او شدت هم ډیر سخت وي او دا تقریبا هغه سی بیا کم از کم نه کیږي څنګه چې مخکې وو نو دا کافر په تاسو خرابي کې داسې بدترین سوچ لري چې تاسو بیا جوړ نشئ تاسو ته شدید ترین درد ضروري شدید ترین تکلیف ضروري تاسو ګوري څومره اندرونی حال راز مونږ ته الله تعالی د دې خودلې مونږ ایجنسیان دي مونږ ځان خبرو مونږ دلته الله تعالی وضاحت سره مونږ ته خودلې چې دی داسې دي او چې اوس الله خودلې دي نو مونږ بیا ولې په دې کې شک او شبهه وکړو او مونږ ولې هغه کارونه کو چې دا يهوديانو ته مونږ شکست په اسانه سره ورکړل شو ځکه چې اصل جنگ د يهودو او د مسلمانانو دی او دا اوس نه حالت چې کوم دی د دنیا په دې کې صرف د دشمنان دي ګوري یو يهود او په مقابله کې مسلمانانو کې پاکستان کې الحمدلله زمونږه هغه ادارې چې هغه دفاعي ادارې دي او دا په خې طریقې سره جنگ کوي الله تعالی دی او کې بد سازشونو جنگ د طریقو د چالونو جنگ د نن سبا جنگونو حالت بدلیږي کیفیت بدلیږي یو وخت جنگ د تورو بیا جنگ د توپکو بیا جنگ د ټانکونو بیا جنگ شو جازونو بیا د ټمبم نن سبا د چالونو جنگ د ټول چل هغه څه چل دای څه چل دا او د يهوديانو هغه طریقه ده نو ته په هغه طریقې ځان پوي او الله تعالی مونږ ګوري څومره اندرونی الله تعالی مونږ خبر کو چې داسې هغه کوي تاسو به داسې نه کوي بیا الله فرمای قط په تحقیق سره ودو دی غواړي مینه کوي ما هغه سره عنتم چې تاسو ته تکلیف ورسیږي دی تاسو په تکلیف کې مینه ده ما بل رضی یو کسر بیاسو هغه ډیر په شدت سره ما ته ویلي چې د مذهبي جنگ اډو شوی نه ده او دومره کال وشو چې دا دومره دروغ او غلط خبره وکړه چې ما ته خطر شو د غي د ایمان د خرابېدو جنگونه ټول د مذهب په بنیاد کې د دین په بنیاد کې او الله تعالی موږ ته ویلي دي چې دا په دې بنیاد باندې کوم د قیدی د کافر قیدی د پاره بنیاد التنه جوړ شي کافر جوړي خاص کر يهوديان جوړي سازش هغه جوړ کی بیا په مختلفو نمونو کې د خلک سره خپلو کې او جنگي خدا خو هغه څوک پويږي چې قرآن باندې پوي وي الله تعالی خبره باندې یقیني وي قط په تحقیق سره بدت البغضاء بدت خکارا شوی ده البغضاء بغض غصه من افواههم د دې دخلونه د دې دخلونه خپل مظهر شوی ده چې موږ د مسلمانانو دشمنان دا سي اکثر موږ لیدلې موږ په زمانه کې بوش چې کله په افغانستان حمله وکړه هغه څه ویل هغه اول تقریر کې دا ویل چې دا کروسیډ ده دا هغه جګړه ده چې د عیسایانو او د مسلمانانو نصراو د مسلمانانو هم د غارنګ دی ټرمپ سواری کوي ویلي هم د غارنګ دا يهوديان خیر هغه خو بولنګ بانک خو په جرأت سره وایي ځکه چې موږ کې هغه ایمان هغه کیفیت ډیر کم پاتې شوی نو علاوه دې د خلونو هم اظهار شوی دی و ما تخفي هغه چې پټي صدورهم د دې سینې یعنی دې پسینو کې چې کم بغض پټ ته تاسو د پاره اکبر هغه ډیر لوی دی لزار لوی دی او دا ورسنه آیات انتهایی د مینې نه ډکته د الله طرف نه او انتهایی د سبق او د پوی د پاره ډیره ضروری خبره ده الله فرمایي قد بینا بشک مونږه بیان کړی دي واضح کړی دي ښکارا کړی دي لکم تاسو ته الآیات نشانه ان اگر کنتم وای تاسو تعقلون عقل ولک عقل درکیوي لکه موږ پښتو کې چاته کتا کې عقل یو نه ته ماشاءالله اور پوي کی کنه دک سند خبره کوي الله تعالی فرمایي کتا سو کې عقل یو نه تاسو ما پوي کوي د دې يهودو باره کې د نصاراو باره کې د کافرو باره کې سوچ وکړئ تاسو عقل نه کار واخلئ تاسو ولې نه پويږئ تاسو په دې باندې تاسو د ترازونه ولې ورکوي دلته صرف د راس خبره نه کله چې دا خبره الله تعالی او کې د غي په ټول کیفیت باندې انسان پوي کی چې د کفر یا د کافرو کم یو بنیاد ده عمر رضی الله عنه ویلي هغه فرمایي چې سړی الله ذلیل کړي یو قوم تاسو ولې عزت کوي عزت بنور کوي او الله تعالی غرزولې وي تاسو ولې برکوي تاسو ولې ځان سره رازداري جوړوي
همدغه رنګ حکومتي معاملاتو کې دي ته اختیار ورکول، دي ته وزارتونه ورکول، دي نږدې کول. او ضروري نه ده چې سړی په ښکاره باندې مؤمن وي او هغه په کار ده چې موږ نه ځان خبر کو، ځان پوي کو چې ته دا راز چاته رسي او چاته کوي او چاته ور کوي وغیرہ. بهر حال ډېر تفصیل ده پکې. الله دې موږ تاسو پوي کې ور باندې الله تعالی دې موږ د قران کریم هغه انداز کې پوي کې کوم چې د الله تعالی مقصد ده د مسلمانانو د کامیابی او د مسلمانانو د عزت او د آخرت کې د جنت لپاره. معنا زده کوي یا ایها الذین آمنو، اے ایمان والو، اے او کسانو چې ایمان مراوړی دی، لا تتخذوه مجوړوي تاسو بطانه رازداری د زړه دوستان، من دونکم علاوه د تاسو نه، ان علاوه د مسلمانانو نه، لا یعلونکم کمین کوي اغي پتاسو کې خباله د بربادی، د نقصان رسولو، د تباہی. ودو دی غواړي دی مینه کوي ما اغا عنتم چې تکلیف ورسیږي تاسو ته، تاسو په تکلیف کې د دې مینه ده. قد په تحقیق سره بدات البغضاء او ښکارا شوي ده هغه غصه، بغض، من افواههم د دې د خلونه، وما تخفي او هغه څه چې پټي صدورهم سینې د دې، اکبر هغه ډېره لویه ده د دې په سینې کې تاسو سره هغه بغض ډېر لوی دی. قد په تحقیق سره بینا لکم الآیات بیان کړی دی مونږه ښکارا وضاحت مو کړی د تاسو ته د نشانیانو د آیاتونو، ان کنتم کچیر وی تاسو تعقلون عقل لرئ، که تاسو کې عقل وي نو مونږه خو پوی کړی تاسو اے مسلمانانو.